د ګیدړانو سره چې دی نو لښکر ګرځي نو بس دا ما چاته وکړله. السلام علیکم ګرانې مینوالو، زه فیضان ګلستان کې اوس ځل بیا حاضرم دوستانو. زما چې کوم نننی ټاپک دی تاسو سټارټینګ کې دا ورکوټي شانتې کلیپ ته نیلم ګل هغه واورېدو. نیلم ګل دا خبره وکړه چې ګیدړانو سره همیشه چې دی نو یو لښکر ګرځي. لښکر چا سره ګرځي هغه هم تاسو د ښه پته ده. دا خبره چې دی نو نیلم ګل صرف اور صرف فاطمه ګل ته کړې ده. نو فاطمه ګل هغه لښکر څوک دی، هغې سره څوک دي، هغې سره چې دی نو ټولو نه مخکینی چې دی نو هغه مریم خان ده. نو د مریم خان او د نیلم ګل ترمنځ څه وجه شوې ده نو دوستانو ما تاسو ته مخکې ویډیو کې دا خبره کړې وه. نو مریم خان چې دی نو شیطانت به کولو، د نیلم ګل هغه خبرې به فاطمه ګل ته به کولو، د فاطمه ګل خبرې به چې دی نو نیلم ګل ته به کم و پیش به یې کولې. ولې چې هلته کې د مریم خان چې دی نو مراد سره تعلقات او هغه به چې دی نو بهر به ډانسونو دپاره به بوتله را بوتله. نو د هغې به چې دی نو هلته کې هغه سره کمیشن به پیسې به ورته میلاوېدې، ځکه به چې دی نو د نیلم ګل خبرې به یې فاطمه ته به کولې. نو څه ټایم نیلم ګل ته دا پته ولګېده چې دا مریم خو چې دی نو ما نه خبرې وباسي او فاطمه ته کوي. نو بس هغې ته نه سیډ ووهلو. نو دی وه مریم شوه، فاطمه شوه او داسې ورسره چې دی نو رومه خان ده او یو دوه درې چې دی نو نور هم ډانسرې دي هغه دی وخت فاطمه ګل سره دي. نو نیلم ګل دی وخت یوازې ده. نو نیلم ګل دا خبره وکړه همیشه چې دی نو ګیدړانو سره لښکر وي او ازمرې چې دی نو هغه یوازې وي. نو دی نیلم ګل خپل ځان ته ازمرې وایي. ازمرې خو نه، د ازمرې چې دی نو ښځه، خیر ښځه خو د مراد ده، مراد خو هسې ټوزون سړی دی، ډوزون سړی دی، هسې ډوزې ولي. نو پرېږده مړه. نو خبره دا ده چې خپل ځان ازمرې یاد کړو. نو د ازمرې ښځې ته څه وایي دوستانو ته ما دې وخت زما مازغونه ګوتې ده خبره. نو تاسو په خپله کمنټس کې راته دا مو وایي د ازمرې ښځې ته څه وایي. نو خبره داسې ده هغه خپل ځان د ازمرې وایي. نو خبره داسې ده نیلم ګل چې دی نو یوازې ده او فاطمه ګل سره دا ټول ګڼ کپان یو ځای شوي دي خپل مطلب دپاره. نو دې دپاره چې دی نو نیلم ګل فاطمه ګل ته دا جواب ورکړو. بس دوستانو دا نوی اپډیټ ما خپل دوستانو سره شیر کړم. که ویډیو کې ما نه څه غلطي شوي نو زه بخښنه غواړم. انشاءالله ډېر ژر تاسو سره به یوې نوې ویډیو کې به ملاقات کېږي. د خپل ځان ډېر ډېر خیال ساتئ. د لوی الله په امان. والسلام.